بعض خلک وای چې یاره زه یو کنټري ته ځم نو موسم په اکاونټ کې واچوم که نه، مطلب که د یو کنټري موسم ښه نه وي نو زه ورته نه ځم، او که موسم یې ښه وي او لکه ویدر یې بری مزیداري سیزنس پکې برابر وي نو چې زه هغې ته لاړ شم، دا میټر کوي که نه میټر کوي؟ ګوره بعضې خلک چې دي نو هغه سایکولوجیکلي سیزنل افیکټ وي، سیزنل افیکټیو ډیسارډر هغې ته وي چې هغه د خراب موسم سره افیکټ کېږي، هغو سایکولوجیکلي چې دی ډیپرسډ وي، لیتارجیک وي، موټیویشن یې کم وي، موډز یې ټیک نه وي، سوینګز ورته کېږي، چې هغو کله کلاودی ویدری بلیک ویدری نو هغه په هغې کې خپي، هغو په ډیپریشن کې. دغه شان ته که تاسو داسې کنټریز ته لاړ شئ چې یاره هلته کې عمر له تیارۍ، هلته کې وریځې یو موسم ښه نه وي یا بارانونه وي، نو هلته کې تاسو سایکولوجیکلي افیکټ کېدای شئ. دا یو فیکټر دی چې هغه ځان ته وغورځوئ، ځان په خپله باندې سیلف انالیسز وکړئ چې یاره زه په خراب موسم کې ډېر ډیپرسډ او ډېر خپه خو نه یم. بعضې خلک داسې هم وي چې هغه په خراب موسم کې خوشحاله، نو د هغو دپاره هغه ملکونه ښه دي. سیزنل افیکټیو ډیسارډر چې دی نو دا هم په اکاونټ کې واچوئ.